د سویډن کمیټا په هیواد کې یو له هغو مرستندویو بنسټونو شمیرل کیږي چې ورسره د هیواد په 13 ولایتونو کې څه باندې 8000 افغانان کار کوي، خو اوس وایي ځینې فعالیتونه یې د اسلامي عمارت له لورې درول شوي او په وینا یې کارکوونکي له خپلو کورونو خپلو کارونو ته دوام ورکړي. اسلامي عمارت څه موده مخکې په سویډن کې د قرآن کریم د یوې نسخې د سوځولو په غبرګون کې په افغانستان کې د سویډن کمیټې فعالیتونه ودرول. د سویډن کمیټه له افغان ولسر ملاتړ په برخه کې پر خپلو ژمنو ولاړ ده او هڅې کوي چې د خپلو فعالیتونو د بیا پیل لپاره لازم مجوز ترلاسه کړي. موږ همدارز د مخته تګ لپاره د یوې لارې د موندنې په موخه په ملي او سیمه ییزه کچه له اسلامي عمارت سره د خبرو او تعامل په لټه کې یو. د سویډن کمیټې د خپلې اعلامیې په یوې برخه کې ویلي دي دغې کمیټې یوازې پروسه کال 133,000 افغان ماشومانو ته د زده کړو زمینه برابره کړې او 2.5 میلیونه کسانو ته یې روغتیایي خدمات برابر کړي او همداراز یې له 20,000 معلولینو سره هم مرستې کړي دي. مؤسسات سویډني که پیشینه چند ساله در افغانستان دارن در چارچوب قوانین افغانستان و ارزشهای مردم افغانستان باید دوام پیدا کنه، نه تنها منو نشه باید تسهیل شوه. بسته ماندن ادارات کمک کننده سویدن در افغانستان به ضرر و به تاوان ملت افغانستان است. بنان مقامات امارت اسلامی هم باید به تطبیق کردن اکتفا کنن. د اسلامي امارت ویان بیا وایي تر هغې چې سویډن د قرآن کریم یوې نسخې ته د بې حرمتۍ په تړاو له اسلامي نړۍ بخښنه ونغواړي، سویډني بنسټونه هم نشي کولای په هیواد کې فعالیت ولري. تمام فعالیت‌های سویدن را برای فعلا تا که آنها در این مورد خواهان معذرت نشن و وعده نسپارن که باز تکرار نمیشه، ما فعالیت‌های سویدن را متوقف کردیم. د ویلو ده چې یو عراقي ولاصله سویډني په تیر زیږدیز میاشت کې په استکهولم ښار کې د قرآن کریم یوې نسخې ته اور ورته کړ. اسلامي عمارت بیا د چنګاښ پر 20 د یادې پیښې په غبرګون کې په افغانستان کې د سویډني بنسټونو فعالیتونه ودرول.